یو بزرگ دے زبا والا دیر تلم آغا بچا پسی منز نکولو ما ورتوی چی جی داس چل دے ما پسی یو دو منز کڑی دو مازی گرا منز زما جماعت تبراغی نو بے منز نکو دیر لوی عالم دیر میں تنگ کو چی تنگ می کو نو کوٹے تینن استم اور آتے ہوئے چی پریدے میں نا صدر توخ ہے مالنا جی زو یریگم پاس حال راتا ہوا ہے وے پوئی خوئے کا نا ملائے ارس در تمعلوم دی دا ملک در تمعلوم دی خلق در تمعلوم دی عقیدے در تمعلومی دی مالاو چی ویل منز بنی آدم و سر اپا صف کیم کی گی یو بنی آدم پسیم کی گی دا ٹک دا مالاو چی ویزه چی جماعت تلار شم خو نرا سر صف کی بنی آدم ولاری او نمخ کی بنی آدم ولاری او کوی زما دی مخ تلاس کوی در تو خیموس مال نجی اڑا که می خیالو که مال مانا و سبلا جوڑا نکی اغا خلق لار مولانا سنا اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ لکلی دی دا یمحو اللہ ما یشا پا زمن کی قرآن کی اوایات رازی یمحو اللہ اللہ چی اغواری نو دا چالی کلے تقدیرم محو کی دا مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ دا زامنو یا استازو مولانا طاہر نامائے وا تفسیر مظہری کی دا زیو گورے مجدد الفزانی رحمت اللہ علیہ پا مراقبہ کے ناس تو پا لوح محفوظ نظر پریوت التے چی اولی دنو دا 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 زامن استاس چو مولانا طاہر دا شقی لکلے شو شقی مانا بدبخت ازلی بدبخت مجدد الفزانی رحمت اللہ علیہ دیر خپش چی دا سڑے زما دا زامن و استاز دے او دا خو دیر بدا خبر دا دیر لوی علم دے مجدد الفزانی رحمت اللہ علیہ فرمائی چی ما تر آیات شو چی دا نیکانو دا مسلمانانو پا دعا باندی تقدیرم رد کی گی نو ما دعا گانے شروع کر لکہ دا ڈاکٹر اقبال شیر دے چی نگاہ مرد مومن سے بدل جاتی ہے تقدیریں دا مرد مومن نگاہ چی نو پاگی تقدیرم بدل شی دعاگانی میں شروع کری یوم یاشت میں اللہ تزاری اکڑا چی خدای دا مولانا طاہر باندی رحم اکا چی میاش پس میں بیا مراقبہ اکڑا پر لوح محفوظ میں نظر پریوتو نو مولانا طاہر میں اولی دو چی دا شقی پزے سعید لکلے شو یعنی دا بدبخت پزے نیک بخت لکلے اغا خلق عنقاشو اس الدنیا جیفتن و طالبها کلاب دنیا یو مردارا دا او طلب کون کی سپی دی اس چونکہ ٹول اہلی دنیا شو نو چھ ٹول اہلی دنیا شو نو مالا نیروم پی او غاٹ بم غرزو لے دی چھ اہل دنیا چون سگے دیوانا ان اہل دنیا چون سگے دیوانا ان گوش شو ازی چو بس بیگانا ان تیرا جمعہ باندی یو طالب مانا تپوسو کو چھ دے الحمدو کی خطا تیرا مدہ تیرا کڑا یو دا خبر پکی پاتے دا چھ ٹول قرآن کے سور لسورت دی ٹول قرآن کے تمرا سورت دی تو دی تمرا دی لکا نا دا دیم واؤ دا قدر تا معلوم دی عزیزانو ٹول قرآن کے دا اشما رہی یو سل سورلس ماو ویلے یا دوی ویلے دا اشما رہی افسوس بدائی چتا سو تا معلوم ندی وجہ یعنی وجہ صدا وجہ دادا چھے
دی کتاب سره مینه نشتا امیشه د پاره د اغه کتاب خط و خال خلق یادی چې کوم کتاب سره د سړی مینه نو دی کتاب سره محبت نشتا نو دی وجنه دا پتم نشتا چې دی کی څو صورته یا دی صورت تداولی وی دی صورت تداولی وی دی صورت تداولی وی دی صورت تداولی مجنون تا چاوی چه دا سه کتاب دی چار وقت دی لاس کی نیولی یو گوری چه گورو دی سر دی پی ور چٹکڑی یو دا کتاب مطالعه که اغا ورطاوی چه چه دا یار دا خط و خال نخی پکیوی چه ده یار ده خط و خال نخی پکیوی زوران سر پا مطالعه ده کتاب خواخیم کم کتاب کی چه ده یار ده خط و خال نخی وی اغین زیاد خون پا بلا مطالعه که ده چرده نو دی کتاب کی وی زما ده یار ده خط و خال نخی وی قرآن کریم کی ده اللہ ده جمال او ده اللہ ده جلال او دا اللہ دا شفقت او دا غد رحم او دا غد کرم نخی نو عزیزانو دا زتا ست ایمانی و ایما چه ما کم زمانه کی دا قرآن ترجمه بچه پڑاولا نو ما دا سمر تفاسیر چه مشهور دی دیکی یو دا سی نو چه ما با پی نکتو نور ستاسو دوا برکت ته زما حافظم خدا ما چه صد نظر اوتی دی نورا تا یادم دی دا زد چه سمر تقریرون پینزه سلویخ کاله اوشو ما پینزه منتم چره تقریر تا سوچ نده کرده پینزه منت نازیزانو دا سی لفظ نیشتا او دا سی مشکل نیشتا چه ما دا غی تحت پک زان رسوله نده چه سمر زما وست که ده قرآن کریم دا خدای دا جمال او دا غد جلال او دا غد شان کلام دے و دا سمرس پکا خبره دا چی یو مسلمان تا دام نورزی چی زمونگ دی کتاب تا دا لفظ قرآن ولی وی دا لفظ قرآن ورته ولی وی دا کلا نازل دے سمر مدک نازل دے پا دی پوین مونگم بلا پیا چولی دا خوک پوی دی او کنا پوی دی کجوندی نرانیز دی کی گی او پا مرگ رانیز دیشیم بس خوصا الحمد و قلحو پی وائیو نوری وائیو چه بیختی ور پسی وزی چه عرص ور سرکی نو عزیزانو دا دی کتاب متعلق یو خاص درد زرکی پیدا کول پکار زکا چه بل سشتانا اطالب بناستی چرتا عزیزانو ما چه دی سورت تا سورت فاتحه وی علامه قرطبی لیکلی دی چه دا قرآن دا هر یو سورت سه خاصیت بی بعضی سورتو نا داسی دی چه التا تسمیه دا کل شیوی پا اسم دا جز بانده لکه دی پسی سورت تا سورت بقره وای نو سورت بقره ور تا ذکر وی چه اغیی که مخکی ده موسی علیه السلام ده غوا ذکر ده و بقره عربی که غوا تا وی نو طول سورت چه ده پا یو جز مسمه شوه دی سورت تا سورت الفاتحه وی علامه قرطبی وی چه ده فاتحه وجه داده چی یا خود دیتا فاتحه زکوی چی پا دی افتتاح دا منس کی گی منس چی دی اغا پا دی سورت بانده شروع کی گی نو افتتاح شروع دا شیطا وی پا دی سورت منس شروع کی گی دی وجه نا دی سورت تا سورت الفاتحه وی یا دا وجه دا یا دا وجه دا چی پا دی سورت بانده افتتاح دا قرآن کی گی دا قرآن شروع چه دا نو اغا پا دی سورت بانی کی گی
اس کا یو بل خلجان دی پا دماغو کی راغے چی دا صورت باند افتتاح دا قرآن پا دنیا کی کی گی دی وجن ور تصیرت فاتحہ ہوئی کاسمانونو کم پا دی صورت باند افتتاح دا قرآن شوئے ہوا دیتا لگ وقت کی عزیزانو دا قرآن کریم دو قسم ترتیب دے یو اغا ترتیب دے دا قرآن چی پا لوح محفوظ باندی لکلے شروع او یو اغا ترتیب دا قرآن دا نزول دے نزول دا قرآن چکم دے اغا مختلف شوے دے کلمہ کلمہ آیات آیات سورت سورت وغیرہ وغیرہ دا پا دروشت کالک نازل شوے دے دروشت کالک پا لوح محفوظ باندی دا قرآن کمپلیٹ لکلے شوے اس دا موجودہ ترتیب دا قرآن چھ دے دا اغا ترتیب دے چھ کم ترتیب باندے دا قرآن پر لوح محفوظ لکلے شو تو دے اس دا طالبان حضرات علماء پوئی گی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تب اتسوخ کے آیات راغے نو التب حکم کو صحابہ ہوتا چھ دا آیات پلانی زے کی کے دے دا پلانی صورت سرا کے دے دا کلمہ پلانی زی سرا کیے دی بیا دا قرآن چی دے دا پا دری قسم سیزونو باندی لکلے شوی ہو یو دا اوسائی پا سرمنے باندی یو دا قجورو پا پانو باندی یو دا اوخ پا دے کب کے یو پلن اڈو کے پا اغے باندی قرآن کریم بچے نازلے دا نو اغا زمانہ کی کاغذ وغیرہ خونو نو پا دے دری قسم سیزنو باندے دا قرآن دا الفاظ و کتابت بکے دا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نباد چی سوخ کے دے قرآن لا دا کتاب شکل ورکڑے کے دا دا صدیق اکبر پا زمانہ کی نو دا پا اغا ترتیب باندے ورکڑے لے شوئے دے چی کم ترتیب پا لوح محفوظ لکلے استاسو بداوائی چه دغا وقت که لوح محفوظ چه تخکاری ده عزیزانو اس خود دی زمانه که اڈو دا خبر پکار زکن نا چه دی وقت که لوح محفوظ و صدرت المنتحار چه تخکاری تیالم را زکا خو لغن دی یو دو سلور بڑی سی پیدا کهو پراپیگنڈا بدیو کیو تچرت یو گوٹ که کی نا دا سے پراپیگنڈا با دیوشی چھ پا جوندی نے با دی پارش مالا کی کے نہیں نو دے وقت کی خواڑو زد تاجب خبر ادا نا او دا دا اوریدو در تنویم زخپلہ لیدو خبریم در تکوم چھ زد یو بزرگ تورغلے ومن منگ ناس تو اغا لگ لیٹ رہوا تو دا کوٹے نا ما ورتیل چھ حضرت منگ ہوڑیر وقت تیر کو ما تیوی چھ زد لگ مصروف ما خدای سر میں پا ٹیلیفون خبری کو لی نئے ماں تیویلی اصڑے او سمجھون دے دے دیر مریدانی دی بزرگ دے ننن زبا بزرگی چھ دے یو خزی تچاوی وی دے گڑا چل درزی وی خوری گڑا چھتا وی خو زان خوزولو تا وی نو زان خوزاو با دغی تا گڑا وی نو اوز خوز برگان دیر زیاد تی خو اغز برگان لارا چاگا پا حقیقی مانو کی بے لوح محفوظ لی دا پا اصلی مانو کی رحمان بابا درینیم سوا کالوش اغا وی خدا یا سشو اغا ما لیدنی خلق خدا یا سشو اغا ما لیدنی خلق پا ظاہر پا باطن خکولی خکولی خلق اس ٹول دا منگا و تاسو گندی کسا ڈب پاتی یو ہو کالو